راغلی حق کاروان تد کاروان محمدی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تال شو د گنسی مدرسی د چیت راغلی تی حضرت علی دی جامعی شیخ حضرت علی دی جامعی درب دلی او سپاہی خوشحال شو کاروان تا چی تحقیق وکړ او پدین دکړه غیرات رب درتا نصیب کړه عقیده د پاک سنت رب درتا نصیب کړه عقیده د پاک سنت اوس په بدعتیانو باندې بلی سلم بشوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا راغلی حق کاروان تد کاروان محمدی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا مونږ درته شیندلی دی پلار کسر ګلونا هم درتا سلام کړو تا چې وکړل ننګونا هم درتا سلام کړو تا چې وکړل ننګونا رب ته ډیر ګران رب ته ډیر ګران چې د قران حدیث داعی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا راغلی حق کاروان ته د کاروان محمدی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا ایسی پسالار قدردان یې په مونګرانا کلک شپ میدان استقامت کړه په قرآن کلک شپ میدان استقامت کړه په قرآن او نکړي پروا یو در سرا چې سلبي شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا راغلی حق کاروان ته د کاروان محمدی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د دین یو سپاهی شوی راغلی حق کاروان تا اے د وخت اتلا مونږ درب نکړو سوالونا ډیر دی را پیدا کړی ستا پشان چکړی ننګونا ډیر دی را پیدا کړی ستا پشان چکړی ننګونا تل شوی بختور خاوند سپینی عاقدی شوی شیخ حضرت علی شیخ حضرت علی درب د